یو خبره کوم کچیر ته مسلمان پتا کې عقلی ان شاء الله ډیر زرب کوی شي په دې خبره او کچیر ته عقل دی په خو کې نو بیا بچانی کدی مولا لازم ک پوی کی یو ورځ نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کله هجرت کاو نو د تاریخ په کتابونو کې راځي وای خرج متلثما و نبی علیه الصلاۃ والسلام په داسې هیئت کې راووت چې دا مخ مبارک پټ کړی و فقط دا سترګې معلومېدې مخ مبارک ټول پټ کړی و نبی علیه الصلاۃ والسلام له کور نه راووت دوهم دا چې نبی علیه الصلاۃ والسلام یوه عمومي غټه دروازه وه یوه وړه شاته دروازه وه له هغې وړکۍ دروازې نه راووت یعنی غیر مستقیم لارې نه راووت له کوره دریم دا چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په ټکنده غرمه کې له کوره راووت په ټکنده غرمه کې ولې راووت ځکه په دې وخت کې هیڅوک هم نه راوتل ټول خلک به په آرام سره پراته وو په کورونو کې د ګرمۍ په خاطر باندې به څوک له کوره نه شو راوتلی څلورم دا چې نبی علیه الصلاۃ والسلام کله چې د ابوبکر صدیق کور ته لاړ دروازه یې وټکوله نو هلته یو بل څوک و په دې کور کې هغه ورته وویل ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته وایي دا نفر وباسه زه تا سره خاص خبره لرم مهمه خبره ده زما دغه تا سره شریکول غواړم یو راز ده نبی علیه السلام په پټه ابوبکر صدیق سره دا خبره شریکه کړه پنځم ده چې نبی علیه السلام یو عمومي لاره تللې وه مستقیم لنډه لاره مدینې منورې ته تللې وه هغه دا لاره انتخاب نه کړه بلکې غیر مستقیم لاره انډایرکټلی هغه چیرته روان شو مدینې منورې ته سمدستي هم روان نه شو بلکې درې ورځې توقف وکړه درې ورځې انتظار وکړه درې شپې ورځې پاتې شو پټ پاتې شو په غیر مستقیم په لرې لاره باندې روان شو چیرته مدینې منورې ته نو ای مسلمانه تانه زما سوال داره چې ولې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا کارونه کړي آیا نبی علیه الصلاة والسلام ډارن انسان نعوذ بالله والله العظیم که هغه ډارن انسان آیا بېغیرت و له خلکو نه ډارېده له مرګه ډارېده نه والله هغه رقم غیرتی ذات هغه رقم غیرتی انسان به د ځمکې په سر باندې بل رانشي دا ولې نبی علیه السلام دومره احتیاط کړی ده دا ځکه چې ما و تا ته دا پیغام راکوي چې ای مسلمانه له احتیاط نه کار واخله ما و تا ته عقل راکوي چې ای مسلمانه له عقل نه کار واخله کله چې ته د خطر سره متوجه وي کله چې حالت خراب نو ای مسلمانه احتیاط ونیسه احتیاط کوه بې احتیاطي مه کوه احتیاط زمونږ استاسو د دین یوه برخه ده دوستانو نن سبا خو یو مسلمان ته ووایه که نه یو جاهل مسلمان ته ووایه چې کرونا راغلی ده خلک مري هلته ځای په ځای مرګونه کېږي دی وایي دا د کافرانو دسیسه ده بس دا د کافرانو دسیسه ده دا حرم بندی دا منځونه په موږ بندی دا مسجدونه په موږ بندی په خپل کور کې په خپلو همسایګانو کې په خپل خپلوانو کې به مړی کېږي دا به وایي دا دسیسه ده د کافرانو خو چې هر څه دي که دسیسه یي که هر څه بلایي خو اوس خو راغلې ده که اخر ته باندې څه چل شوی ای مسلمانه چې دا احتیاط ته نه کوي او بې احتیاطي کوي الله مکړه که سبا حالت ډیر زیات خراب شي د دې مسؤلیت به د چا په غاړه وي د دې مسؤلیت به دغه بې غوره د دغه ناپوهه مسلمانانو په غاړه باندې قدرمنو دوستانو زمونږ استاسو دین دا د احتیاط دین ده موږ تاسو ته امر کوي الله جل جلاله په قرآن کې حتی امر کړی خذو حذرکم تاسو د احتیاط نه کار واخلئ ولې باید یو مسلمان بې بندوباره واوسېږي ولې باید مسلمان نه له قرآن نه څه زده کړي او نه له احادیثو نه خو د نبي علیه الصلاة والسلام ژوند خو قدم قدم باندې موږ تاسو ته عبرت راکوي زموږ استاسو لپاره پند او نصیحت ده مهم دا ده چې موږ تاسو ورباندې پوه شو ای قدرمنه مسلمانه ای قدرمنه مسلمانه کوشش وکړه چې احتیاط وکړي هغه څوک چې مریضان دي د باندې مه راوځئ په کورونو کې کښېنئ الله جل جلاله به هماغه اجر چې تاسو ته په مسجد کې درکوو هغه تاسو ته نن په کورونو کې درکوي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي هغه څوک چې د سفر په خاطر باندې د مرض په خاطر باندې له دنه عمل پاتې شي صحیح شوه د نیک اعمال کول خو اوس مسافر شو یا مریض شو یا بوډا شو یا بل کوم مشکل رامنځته شو له دنه هغه عمل پاتې شو الله جل جلاله به دلته په همغه حال کې هم د پخواني وخت اجرونه او ثوابونه پوره په پوره ورکوي یو مسافر ده هغه ټول نیک اعمال کول اوس لاړه په سفر باندې نیشي کوي الله په سفر کې هم هغه ته هماغه اجر ورکوي یو بوډا د سپین ږیری ده یو ځوان ده په مسجد کې مونځ کوو نن د کرونا په خاطر باندې په کور کې ناست ده الله د جمع اجر ورته په همدې کور کې ورکوي قدرمنو دوستانو زموږ دین ده د عقل دین ده د منطق دین ده مهم دا ده چې موږ تاسو ورباندې پوه شو کوشش وکړئ انشاءالله مخکې له دې نه الله مه کړه چې فاجعه رامنځته شي په دې وطن کې مسلمانان نور ډیر زیات موږ خواږه
افغانان مسلمانان له لاسه ورکړو باید له احتیاط نه کار واخلو. داسې نه شي الله مکړه چې یوه لویه فاجعه سبا ته رامنځته شوي او بیا یې څوک کنټرول نه شي کولی. مسلمانانو په جدي ډول باندې کرونا ونیسئ او انشاءالله احتیاط وکئ. الله جل جلاله دې له دې وبانه ټول مسلمانان خلاص کړي او الله جل جلاله دې خپل فضل او رحم په ټولو مسلمانانو باندې وکړي. دا ویډیو نور خلکو سره شریکه کړئ، نور خلکو ته فهم ورکئ، زنګونه ورته ووهئ، پوه یې کړئ. څوک نه پوهیږي دا ویډیو ورته وروښئ. کیدای شي الله جل جلاله ستاسو له برکت او د دې پیغام له برکت خلکو ته نجات ورکړي. دا پیغام له نورو دوستانو سره ضرور شریکئ. الله جل جلاله دې موږ تاسو ټولو ته د خیر او برکت فضا رامنځته کړي او الله جل جلاله دې دا وبا په خپل قدرت باندې ورکړي.